Era Jamagola. Da, mă, dar 10,000 că e băs de tăcră. Au tăiat de arsă ucră. Ora băsie. Că zema de kisire, te xabar shui kana. Da. Bide și da șian de nădire uzi. Da, pui ghi ce ma te. Kale, oameni ce kale. Iar, da, să vei. Au băsie, furniture, eu da, și zune, să că eu gare, mi-am pe kiwa, să se pușu, pușu, kibi, te wagă, să păi șui. Tu si nașii zu pe suba. Da, așa ne muchite, iar, mângam goala, kana, iar, da, sara, ca mardu, iar, da, sara, mângam divali, nagle. Da, bă, 100 rupăi eu că iar sta pe nazar. Băs, ei, căpără o oră. Băs, rază, băs, ta cu sunt dată turi părăsit. Da, huma 10,000 că te răhiști. Băs, ei, 20,000 rupăi tău ală, băs, prie. Na, 20,000, zalima, 20,000, hoi, ta na, ta gă zină, da. Ta ce e? Ele că bădă am gână. Da, kale mă, eu, da, părinciri și zi răhiști, că da, da, de usăm gran răhiști. Zalima, de pute, 5,000 rupăi băi tăi răhiști, băs, ei, chisă bă jură, văză, că cea khalq vasi măjbură, văl. Păi, șuie, băs, مجبورې نه بس مړه په 3000 روپۍ نه باندې خرڅو ولی زاس لري خوړل نه شي کنه بس مونږ هم دې دې مجبورې نه پیدا او چتو کنه اړه یار ما غو تنه دا نه دی اخیسته هغه بنگلا مې ته اخیش دی دا 50 لک روپو بنگلا او په 3 لک کې مې ته واخیش دا یا د خدای تعالی ډوک بوخ مال اختاری خا بس هي هغه شوبمار کنه هغه شوبمار چې تا باندې بل شوبمار په ولای کې بل جوړیږي په شي کنه او دا خبر نشي ما ته شته واغ سره ها داسې کمپلې چې په پلاستیکونو کې بندې وي کنه بس خورا خپل فاسې مو سره د ګاډي کرایم نه و په شي او بس شپږته کمپلې مې ولا په 500 روپۍ واغې سره پويږي په 500 روپۍ بس بس دغه موخه دا کنه مو د موخې نه پیدا وچته یار اړه یار ته ما ته پته نه و چې ته به دومره ډوګ بوګ کړې پېښ وی ما وی ته به مانا چیته ته باکا کې یار او ته اړه یار زمونږ نه بالای سره که بادام ګلا زما کوم نه کنه او اوس کیم نه دا ما چې په کې پراته دي ها دا خلک هم پاسي یو بس لګیا د کورونو رواني او دلته ډیر خسته خسته شیزونه دي او په ګوتو په لاس براشي ګوره ولا ما ته اړو یار بل چا مو وی چې هلته یله که بادام ګلا زما کوم نه کنه نو با اوس کیم کې به زما دوه ماجر رسیدي کنه زمې کې مرګري دي او بس هغه سره نیو سیکري ولاړې دي نیو موټر سیکري ور سره ولاړې دي کې دې شي په خريټي دیوالو په شوي کنه خو فارار مجبوري دي په شوي ځان سره خو کابل ته نشي ورلای کنه بس هغه بتیرا والو یو موټر سیکل بتا تیرا والو نو بزال تیرا والو ما بس یک دی خرسیم کنه نو ګور د 50000 روپو د 80000 روپو یو موټر سیکل دا مون به تی د 5000 روپو یو موټر سیکل دی واه اډو یار راز اور زپی هم مکو ها اډو یار ور زوپا ور زوپی به یار هو دې تما ګورا یو خبر د کوم بادام ګلا ور چې ما په کی سامان مال به واغسه ګورا او ګور چې ګور به پر سره ته جګړه مګړه نه ډوګ بوګ نشته یار اډو یار دواړه بس اډو یار او چې تیګه چې زو اډو یار راځه په ورزو څه خبره ده کینه تاسو صاحب د اورور کینه کمال مال به سره هیڅ شی مال به خرڅ کې دې شی یو څه خبره ده تاسو له شرم درځو کنه ولی شرم پیژنې او کني پیژنې پیژنو اورور وې ما خبره خو وره اها کاغه افغان دی یو انسان دی مسلمان دی څوک خپل رور ته مسلمان رور ته څوک ټګي و سره کوي غلطي و سره کوي تاسو به دوه کې غزر هلپ وکي بسمه کې نه را اوچت کوي او تاسو دا ګوره په 10,000 کې مته نه پلان کې شي واغست او د ځوان ته ګوره په 50 لک بګ بګ نه مته نه په 3 لک کې واغستله نو دا د انسانیت کار ده که تاسو وکړو یو روکه یو لیټر پېټرول په 500 روپۍ چټ شي ودی پښې دا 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 خرچې به کوم ځای نه پورا کوو دا مونږ چار یو ډېر یار قرضدار یو آر یو کس 500 لک روپۍ قرضدار دی نو دا به هم دینه نه وصول کوو نو زما خبره واره نو تاسو چې قرضدار یې نو د افغان د وجه قرضدار شوم یې که خپل د وجه نه دا ملک کې پښتنه څوک نشته موضوع علاج دي چې د پاسپټال کې وګه اسې موږ له وخت مزه کوه الګا بعد هم ګره پاسې کې هر اوکې دا زمونږ حکومت چې په عربونو عربونو قرضدار دی نو دا بستا پلان خلاصي خو چې دغه رقم شو کې وډاکی ولونه کړو بل رقم خو نه خلاصيږي یره خو نه خو رضان لا غرکا رضان دې خو نه غرکی دا له وې کنه یو خو کرکټ کې موږ لا ملا ما تکړه صحیح ده کنه او بل زمونږ چې کوم دي 500 روپۍ او دا غوي 1000 روپۍ نو موږ چې وټ کټ په دې مال کې ولو باسو
نو دا به موږ د کوم ځای نه پوره کوو ته راله ووایه ګوره ای وروره هغه چې افغان همده خو ورونه یې سره کنه ټوله تم پښتون یې هغه هم پښتون ده چا په پښتون باندې ظلم کړی اوسه پورې پښتون نه چا څه په زور اخیستی دي ګوره ای وروره الله ته تک ده آخر به ورځو هلته هغه له به څه جواب ورکوئ ګورې دا خاوره هم د افغانانو خاوره ده دا خاوره د پښتنو ده خدای ته وګورئ دا کارونه هم پرېږدئ هر چا د خپل سامان بېرته ورکوي ورته ای الله ته به څه جواب ورکوئ تاسو د دغه جواب تاسو سره شته لږ ځان پوه کړئ زه درنه لاړم یاره شمین ګله آبادم ګله ولاړو یار زما خو یې مغز خلاص کړه زه خو داسې کار کوم چې دغه کوم سامان چې ما اخیستی دا په چا باندې دغه کومه چې اجر یې کا یقین په خدای کې که نه چې دې ځوان ډېرې صحیح خبرې وکړې ولې چې نن په دوی ده سبا په موږ ده او یار یار په کار ده په دې وخت کې یو بل ته موږ لاسنیوی وکړو همدردي وسره وکړو ولې چې دا خو زموږ میلمانه دي دلته راغلي دي په کار میلمه خو ډېر خلک عزت او قدر کوي پنج سال ده سال پچاس سال اجاول زه خو ورځمه زه ورځم د چا نه چې مې دا مال اخیستی هغه له مخ اول معافي غواړم که او بعد یې معافي ورته دا پیسې دې مواله او دا مال مواله دا پیسې مونږ ته یې بیې موږ ولې یار خرڅ کړو بس دا پیسې به په ګرانه به یې مې ولې خرڅ کړو زه زه ورځو بې بس بل ځای کې خرڅو هو زه زه ورځو ولې چې یار څنګه یې کنه پښتانه خو دي کنه مونږ هم پښتانه یو دوی هم پښتانه دي او بېشکه یو بل ته مونږ صحیح لاس ورکړو مینه محبت سره زه چې ورشو